نبی علیہ السلام مبارک فرمائے بنی اسرائیل کی او سڑے یو نیک سڑے دے او یو بزرگ دے ہم نیک دے او بزرگ دے او پاک سڑے دے او دیر زیاد عبادت گزار دے دمرا عبد عبادت گزار کی ردن خزشتا و نی بچیشتا زان لپا یو جنگڑا کی پروت دے او پاگا جنگڑا کی اللہ یادے روجی نیسی دروازے او دشپے لگیا دے عبادت کئی دروازے روجی دی او زان لسا مختصر غنی مزدوری کئی دی برا رہبانیت کاؤں او اگا مزدوری جنگڑی تدن نکئی او زان لخپل پخلے کی نرا چا ڈوڑے خوری نرا چا بس کی او کسوک صدقہ خیرات روڑی اگا تو ہی نبرا دے اخوہ مالا بسوک نرا دے صرف دے لگیا دے اللہ لے عبادت کئی دشپیم لگیا دے دروازے میں لگیا دے او اللہ یادی پخکارے میں یادی او پپٹے میں یادی نہ بچشتا او نہ خدشتا او نہ اولادشتا نہ گاوانڈیاشتا او نہ رشتہ داران سے یو دے یو اللہ زبردست عبادت کے لگیا دے نمی سے دے برسیسا راہب لگیا دے عبادت کئی شیطان ان خطے دے چھے دے بسنگ گیرو دے او پکمہ طریقہ گیرو نو کلا دا شپون کیا نو دا جینکے دا گڑو سیر چھے سرولو والا دیو تاوی راتا ہوئی چھے دے چھے تا مزدورے لزی لارکی ور تاوی ادرائی را ادرائی کپا دویا نظر پریوت کلا خشتال کان ور تا پلا رکی ادرائی را ادرائی کپا دویا نظر پریوت کلا شیطان پا خپلک ور دی خپلن پا مختلف شکلونو کی رازی لیکن برسی سات دمرا تکلا دی دا اللہ تعالی پا محبت کے او دمرا دا اللہ محبت کے مست چھے دے اخوارو نظر نکے لگیا دے او دا خدا عبادت کئی چت آفتا کی دو آفتے پس زان لے یو کلو اڑو گتی او بیاراشی اگر زان لے پا خیبت دا گئے پل پروگرام دے صرف دم رہتے چی پاک جنگل کے چی دا زان لے کم جوڑا کردے دا یو طرف تا اگر کی یو طرف تا زان لے کلکے جوڑا کردے دا چی دا ما باندی رانا لگی پا ما ہوا لگی دروازہ دا پس بند رسو کراتے نش شیطان سازشتا اس گور اسکیم سکیمے دے استعمال کا چی دا جنگلی تا جینا کیا راوالا دا گڑو سیر چا سرولو والا دے غیتم التفات نگے او دے جی کمی کلکے طرف تا دے التکی والا مختلف طریقو سر جینا کیا راوالا خوام التفات نگے اس توجہ نور کے دے شیطان پا خپل دانی و عبادت گزار جو کن تے و عبادت گزار سڑی پا شکل کرا گئی او دے برسی سا کلکے تا مہام خلطا پا عبادت باندے او دلے دا گیا دے شکل دا آبی دے جوڑ کردے دے شکل دن نخو بلا دا کنا خو شکل دا آبی دے جوڑ کردے لگیا دے عبادت گزار فل عبادت کے دے برسی سا چھے دا کڑکے ناو قتل لکہ دا سڑی خو عبادت گزار سوکنے ایک سڑی معلومے گی چھے دا بیاو قتل بیاو مغا سے پا قیام دے چھے سپس بیا دا کڑکے ناو قتل بیا غا سے پا قیام دے نو دا قیدر چھے و عبادت والا چھے بل عبادت والا گوری سبا جی گوری دا سڑی پر رکھو دے سارنا پر رکھو دے دے چی کلکی ہے کی گوری غرمش بیا پر رکھو دے بیا چی کلکی ہے کی مازیگر دے بیا پر رکھو دے بیا چی کلکی ہے کی گوری ٹھول اور اس پر رکھو پر رکھو دے بلو اس چی بیا وطا و قتل پس اجدہ پر رکھو دے یہ لکھ دا سنگ منس کئی دا نن خو درے مسل و رم رز دا پا یو رس کے غون قیام کو دا با امہ گئیو کہ منز بے اخلاص کری بیا بے شروع کری او پر رکھو پا سجدہ دمر اگدے رکھو گانے اگدے سجدے اگدے قیام دانا سنگ سرے دے دیور ترورو پس خیگ او اگا شیطان کافر بچے اخو لگیا دے پل مشن شروع کو سا اگا نند علت عبادت کی سبا یا فٹ را نیز دیکھے گی او گز را نیز دیکھے گی بدر یا دو گز نور را نیز دیکھے گی بلو یا درے گز نور را نیز دیکھے گی دا برسی ساوی چی دا خو نیک سرے دے مانا زیاد نیک دے سرے من خو چی لگون دے ادری گنو ستڑی شو کین ورتا او پر رکو چی لگون دے اگدہ کنو بیام لا کار نکی دا ظالم خسار نقرمی پوری یوشان پر رکو دے او چول رس پر رکو دے نو دے ورا گئی او دے گا تلا ورشما سوک نیک سڑی دے چی ورو تا ورطوی میرا بانیو کلگون دے او تا خودیر خسڑی دا نورم در باندے لگی او حوام در باندے لگی تا زما دے جنگلی ترالی ال تا دے بادتو کو نو خبی او ورطوی لرشا رکشا ما دا خپل خدای نمانے کے شیطان ورطوی اس ما خپل خدای تا متوجه ما خدای تا پدا نور که ما چه سمرا ادره گم اغا دخمان رب خوشه لیگی تا کوا پدا جنگلو که ما زی چل چه سڑی خوی او را تا سڑی وچی دا خلا بزرگ ده دا لکم نیک سڑی ده رو رو اور تا خپل عبادت خای نقشه جولا کلی ده گوری چال ده چال سکیم ده سازش ده او یو طریقه جولا کلی ده
او یو مشن کې لګیا دي چې دا برسیسا به زه په کومه طریقه رونی سم او دې په کومه طریقه برباد کړم. رو رو را نږدې کېږي. یو ځل باران شو، چې باران شو دا برسیسا ورغی او ورته کېناست. هغه سړي ته یې د خدای خاطر نیک سړی ګنې، زه ګورې چا سره خبرې هم نه کوم او زه په لاره ځم. ده ګورې هغه ما قصه نشته، نه ښه ده نه بچي، خو دا باران دی. یو درخواست ته کوم زما د جونګړې ته را دننه شه، لږ خیر دی، بیا چې باران ودرې بیا به عبادت کوې. زړه مې در باندې خفه شو، ډېرې عبادت ګزارې. یا چې ته مې تنګې نو زه در دننه بشم. راغی په هغه جونګړه کې ورسره دېره شو، دې مې عبادت کوي ام کوي. څو ورځې ورسره ډېر زبردست عبادت وکړو. داسې د مقابلې عبادت یې وکړ که نه، هغه یو بل سره څه ورته وایي. هغه سخت د مقابلې عبادت جی برسی سا وی چی خدای نو زما سے عبادت تے زخو خوب کم دی خو لگیا دی دی خدل خو خوب ام نور دی زخو پکی دوڑے مخرم او زان نن وڑے دوڑے پخم دی خو دوڑے بانیم نری پنارا او پتند لگیا دی چی سو رہے تیرے کلی داگا سڑی دی برسی سا تاوی جی باس زیر نوزم چر تا جی نه زخو دا سے نکم کن زخو یو علاقہ کی عبادت کم چلتا می خلقو پی جن ریاکاری خو نکم بیا بل علاقے دل یارا جی زما سر بستخی او خیل عبادت کے وی نا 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 با دی دی نظم چې کله سړی ځي که نه یو دوست دوست نه لږې لږه نرمي م راشي ورته وي یاره دا یو کار دا شیطان ورته وسوی وي زه خو ځمه خو زما د پلار په نیکۍ او تجرباتي دعا د هغه در دم دی هغه درته ښی بس ته مې ولیدې چې تم ښه سړی یې او مدرې د باران نه دې راله پنۍ هم راکړه یو دم درته ښی داسې دم درته ښیمه که نه چې په چا څه قسمه بیماري تکلیف وي ته پې هغه دم به جوړېږي با دا برسیسا و توی نه نه صاحب دمونه ما ته مخه دم سره مې تعلق نشته زه به دمونه په خلکو اچوم که زه به خپل عبادت کوم په خلکو به دمونه اچوم بیا ولې دا خدمت خلق نه دی سر چې یو سړی ناجوړه شي او ته دم کې جوړ شي او عبادت وکړي نو ستا ثواب پکې نه کېږي سر ته خو روغ نه یې ته خو لیونۍ یې او که یو سړی لیونۍ شي او ته پې دم واچوې او جوړ شي د خدای عبادت به نه کوي سر دا ګناه ده او برسیسا و چې دا خبره خو دې ټیک ده واقعی دا خو چې زه په خلکو دمونه اچوم خلک جوړېږي او هغه عبادت کوي زما به ثواب کېږي وایي ښه ده راته وخایه یو دم یې ورته وخوم دې ته لاړ چې دم یې ورته وخوم چېرته څوک غریب دی مزدوری پسې تللی دی دا برسیسا او مزدوري کوي هلته یو سړی بیمار دی چغې وایي په خېټه مې دړ په خېټه مې دړ بیمار دی څوک وایي حکیم راولی څوک وایي ډاکټر برسیسا ور هغې خواشې تې ادم یې پې چوپ په سړی ټیک شو الک هغه برسیسا والا اخو بل بیمار بل رو رشې شو رو شو خو چې څوک نا جوړه کېږي دل یې بوزي او دې پې دم اچوي ټیک کېږي خبره مشوره شوه چې خبره مشوره شوه د بادشاه لور باندې لیونتوب راغی ګوره که نه سکیم ته ګوره اوس که نه هغه خپل مشن ته ګوره په کومه طریقه تاوېږي د بادشاه په لور لیونتوب راغی منډې ترډې نه جوړېږي چا ورته وی صاحب هغه جونګړه کې یو سړی دی بابا دی ډېر نیک سړی دی او صاحب چې په چا دم اچوي نو خدای پاکې جوړی ورشه رې والې دله چې راغی نه نه زه خو بادشاه محل ته نه ځم زه خو دلته خپل عبادت کوم دلته به دله راولو چې رې وسله چې دم یې پې واچو جینه جوړه شوه څو ورځې پس بیا پې لیونتوب راغی دا خلک وایي که نه په دې جینکو پیریان راغلل یا دا جینۍ لیونۍ شوه او دا څنګه په دې دم باندې جوړه شوه نو را به شو د دواړو جهانو مبارک سردار ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی کله کله شیطان ورشي په یو انسان کې ورننوځي نو هغه کې څه بیماري پیدا کړي نو بیا ورته په زړه کې وسوسه اچوي وی پلانکي له بوت له لاړ شه پلانکي زیارت ته لاړ شه نو ټیک به شي نو چې دی هغه بوت له لاړ شي یا هغه زیارت ته لاړ شي نو شیطان تیوزي وګوره وی ټیک شوم که نه هغه قصه اوږده ده لږه وخت هم کم دی او لږه او تفصیلي ده خو زه یې بل اختصار درته وایم دې ته نوبت ورسېد چې هغه جینۍ باندې به د دم اچاو به ول راتله دې به ته دې ته نوبت ورسېد چې د هغه جینۍ سره ګناه وکړه دې هغه ته خشته که هغې دته په ذهن کې خشته که شیطان دې ګناه پې وکړه چې ګناه وکړله هغې امید پیدا شو اوس به څه کېږي اوس خو که بادشاه راغی وی چې دا دې څه چل کړی دی جینۍ مړه کړه او خښه یې کړه یو ځای ګوره یو یې پې زنا وکړه دویم یې پې څه چل وکړه قتل یې پې وکړه شیطان چې بادشاه راغی او تب معلومات یې وکړل جینۍ څه شوه ده نه تپوس وکړو جینۍ زه خو نه یم خبر لیونتوب به سر به راغلي تښتېدلی به چېرته هېڅ پته نه لګي درې شهزادګانو د باچا درې زامن دي درې واړو په یو شپه خوب ولي دې خو خوبونه هم سړي ته ورچوي که نه یو زوی ته شیطان په خوب کې وایي چې
ورشا وګوره هغه پلان کې ده کې هغه وجلې ده او خخه کړې ده. بلتم بلتم درې واړه چې سار پاڅېدل درې واړو یو شان خوبونه لیدلي وو. بادشاه ته بابا ما خو داسې خوب ولید، ابو ما خو هم داسې ولید، ابو ما خو هم داسې ولید. یار واقعي چې د دې برسیسا دا لوبه نه کړې چې هغه کم ځای خولو درې واړو د شیطان چې لال ځای وکړ نو پکې الوې را ووته مړه وه الاله شوې وه مړه پکې را ووت. اوهو دې گرفتار کړ او په سوله یې کړ برای او خېجاو د دار سر ته او سوله یې کړ. هغه شیطان ولا په خپل شکل راغی مرګری څه دي وی خدای دې تباه کړه دم دې راته خولو غرق دې کړم د هغه دم په ذریعه دې تباه او برباد کړم دوه ګونه وشو پانسي کېږم. اوهو زه څه خبر وم په وخت به راغلی وم نو ما به د زه اوس دې بچ کوم ماله چل راځي داسې برې بچ کړم چې بس وی څنګه مې بچ کې وی دا سر دې ما ته راښکته کړه وی دا چې ته کېږي نو ګوره چې ته زما تابعداري نه کوې زما غوندې عبادت ګزار تا لیدلی دی خوار شي مرې او خټ غټ ګناهګار مرې سر راته ښکته کړه دا سر دې ښکته کړه تړلې خو چې څونه دې وس کېږي سر دې ښکته کړه نو د دې اوس وباس هم بچ کوم دی چې د سر ښکته کړه هغې په تورې غزار وکړه بادشاه عمردار یې کړه ایمان نه هم خلاص کړ دا د شیطان حد کندی.